بسم الله الرحمن الرحيم. وهو أرز المفارق. ملګرو موږ د ایساوجي ترکیب منطقي تاسو ته ذکر کولو. اوس تاسو ته د عبارت ترکیب منطقي ذکر کوو. کله چې تاسو د عبارت ترکیب منطقي کوئ نو په داسې طریقه او په داسې نهج به کوئ. وو عاداتی غیر زمانی. وهو عاداتی غیر زمانی. هو ضمیر موضوع جزئی نزد مطاهرین و کلی نزد متقدمین. الارض المفارق مرکب ناقص تقییدی محمول به حمل موتات حمل بسیط حمل هو موضوع با معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد مطاهرین و محمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. ترکیب په پیر بیا وګورئ. وهو الارض المفارق وو عاداتی غیر زمانی. و ضمیر موضوع جزئی نزد مطاهرین و کلی نزد متقدمین. الارض المفارق مرکب ناقص تکیدی محمول به حمل موتات حمل بسیط حمل هو موضوع با معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد مطاهرین و محمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. وشو دا عبارت ورپسې عبارت ته وګورئ. وكل واحد منهما اما ان يختص بحقیقت. تاسو چې کله د عبارت ترکیب منطقي کوئ نو هغه په داسې نهج باندې کوئ. وکل وو عاداتی غیر زمانی. کل سوری موجبه کلیه سوری موجبه کلیه. واحد موضوع کلی منهما مرکب ناقص غیر تکیدی متعلق موضوع اما ان يختص بحقیقت واحدة الى آخره مفهوم مردد محمول بحمل موتات حمل بسيط حمل هو موضوع با معمول و متعلق موضوع و صور موجبه کلیه قضیه حملیه ثنائیه معصوره مصوره موجبه کلیه خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه مردة المحمول. بل احتمال هم پکې ښه بیا تاسو ځان ته جوړوئ. موږ څو ځله دا وکړه ښه. یو پیر دې ته بیا وګورئ. وو عاداتی غیر زمانی وکل وو عاداتی غیر زمانی. کل صوری موجبه کلیه واحد موضوع کلی منهما مرکب ناقص غیر تکیدی متعلق موضوع است. اما ان يختص بحقیقت واحدة الى آخره مفهوم مردد محمول بحمل موتات حمل بسيط حمل هو موضوع با معمول و متعلق موضوع و صور موجبه کلیه قضیه حملیه ثنائیه معصوره مصوره موجبه کلیه خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه مرددة المحمول. او پی رسیدی تاسو شپې نه ګورئ نو بیا ورته اسانه ښه د شپې نه ښه کوشش پې کوئ.